बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम स्टेप टू डिजिटलाइज यूट्यूब चैनल पायथन په پښتو ژبه کې موږ شروع کړی دی او زموږ کوشش دا دی چې را څومره اسانه او روانه پښتو موږ ووایو چې تاسو د کمپیوټر د دې پروګرام نه مستفید شئ نو راځو نیکسټ لیسن نمبر 2 دی او په دې کې موږ د پایتن فیچرز پاپولریټي او بیا سټیپ بای سټیپ انسټالیشن او بیا د انسټالیشن چې څه د پایتن نه پس د پیچام یو آی ډي د انسټالیشن تاسو وګورئ پریکټیکل په دې لیسن کې او دې نه پس ان شاء الله په ویریبل او بیا ډیټا ټایپ باندې خبره کو دې لیسن کې لومړنی تاسو وګورئ د پایتن څه فیچرز دي چې د هغې وجه د هغې پاپولریټي جوړه شوه مطلب هغه لینګویج د دې د وجې نه مشهوره شوه خلک یې استعمالي او خلکو پیژنده لومړنی ټولونه چې کوم موږ فیچرز کې خبره کوو هغه ایزي ټو لرن مطلب پایتن چې کوم دی په اسانه باندې زده کېږي په نسبت نورو لینګویجز لکه سی اینډ سی پلس پلس ډېره هارډ لینګویج وه هارډ کوډډ لینګویج وه د هغې لیکل د هغې ټایپنګ په هغې کې کار کول ډېر زیات ګران پایتن ډېر ایزیلی انډرسټوډ ده او مطلب دا دی چې دویمه خبر دا ده چې د یو شروعاتو دپاره چې کوم دی د یو کس چې کوم بګینر لیول وي او سټارټ لیول وي نو هغه پرې ډېر ښه پوهېږي ځکه چې هغه سنټیکس د دې لینګویج چې کوم دی هغه آسان دی دویمه فیچرز د پایتن دا دی چې ورسټیلیټي یې زیاتره مطلب فلیکسیبل لینګویج ده یعنی دا پایتن یوازې صرف تاسو په کمپیوټر کې د یو خاص اپلیکیشن دپاره نه استعمالیږي بلکې په وایډ رینج اپلیکیشنز باندې یوز کېږي مطلب خلک یې پکې استعمالي په دې کې لکه ویب ډیولپمنټ دپاره خلک پایتن یوز کوي ډیټا انالیسس دپاره خلک یوز کوي د ډیټا ساینټیفک دپاره خلک یوز کوي داسې نور چې کوم ځینې راځي لکه په فرنټ اینډ باندې یا پروجیکټس بیس باندې صحیح شوه یا ډیټابیس سره لینکولو دپاره یا د هارډویر کوډ جوړولو دپاره یا داسې نور څیزونه چې کوم دي هغه د پایتن فلیکسیبیلیټي ده چې د هغې وجې نه دا ډېر زیات استعمالي دریم څیز به موږ د لایبرریز خبرو کوو ځکه که تاسو څه ناڅه کنسپټ وي هغه سټوډنټس چې کوم د کمپیوټر ساینس سټوډنټس وي هغه په دې خبره باندې پوهېږي ځکه چې په سی کې موږ لایبرریز هغه موږ انکلوډ کول په هر پروګرام کې نو هیش انکلوډ موږ به یو پات ورکو هیش انکلوډ سټوډیو ډاټ ایچ او کونیو ډاټ ایچ چې د سی اینډ سی پلس پلس دپاره لایبرریز وو هغه هم ریکال کول پایتن کې لاټس آف لایبرریز دي چې په هغې کې لکه د انپوټ آوټپوټ دین علاوه نیټورک ډیټابیس د دغه اکسس کولو دپاره چې کوم دی تیار ماډولز پراته دي بس هغه ریفرنس ورکوه ډایرکټ پې کار کوه ټیک شو نو پایتن په دې وجه باندې هم د دې یو مین کاز دا دی چې هغه مشهوره شوه دریم چې کوم دی څلورم چې کوم دی په دې کې د کراس پلیټ فارم دی مطلب پایتن یوازې صرف په وینډوز باندې کار نه کوي بلکې په میجر اپریټنګ سیسټم باندې دی یوز دی او اویلیبل لکه وینډوز شو مایکروسافټ میک شو لینکس شو یونیکس شو داسې نور اپریټنګ سیسټم نو کراس پلیټ فارم کمپیټیبلیټي هم دا سپورټ کوي بل د ټولو نه غټه خبره په دې کې د سټرانګ کمیونټي سپورټ دی یعنی وخت سره په دې کې کم پروګرامر یا کم ډیولپر ناست دي او په دې کې لګیا دي وخت تر وخته ډیولپمنټ کوي او هغه د پایتن لینګویج نور هم ښه کوي نو په دې وجه باندې هم دا یو سټرانګ پوینټ دی چې دا پاپولر شوه او دا ډېره مخکې لاړه که تاسو دې ګراف ته وګورئ د موسټ پاپولر پروګرامینګ لینګویج ان دی ورلډ کې چې کوم دی پایتن 25% خلک چې کوم دی دا یوز کوي او په دې وجه باندې دا پاپولر ده په ټاپ باندې وګوره پایتن ده بیا جاوا ده ورپسې بیا د جاوا سکرپټ ده سی شارپ لینګویج ده پی ایچ پي ده داسې نور ډېر زیات لینګویجز دي نو کمپیوټر کې لینګویجز ډېر دي تاسو دا کولی شئ د کوم ریفرنس ما ورکړی دا په دې باندې په دې سایټ باندې دا چارټ پروت دی ټیک ده په دې لینک باندې که تاسو لاړ شئ دین علاوه دا راځو دویم سټیپ ته دا خو څه فیچرز د پایتن پروګرام موږ ووایو چې د هغې د وجې نه هغه مشهوره شو خلک یې استعمالي خلکو وپېژني انسټالیشن د پایتن پروګرام څنګه کېږي نو یاد وساتئ د پایتن پروګرام دپاره به تاسو زه به دا لینک هم خیر تاسو په دې ویډیو کې درکړم د دې ځای نه تاسو د دې لینک نه د پایتن به ډومنې ډاونلوډ کړئ صحیح شوه طریقه کار ډاونلوډینګ دا صرف فرست به دا ډاونلوډ کړئ او سیکنډ موږ دلته کې چونکې څونه کار چې کوو پیچام آی ډي کې کوو تاسو ویجوال سټوډیو کوډ کې هم کولی شئ د نه علاوه چې کوم دی ناکونډه یو آی ډي د په هغې کې هم کولی شئ او چونکې زمونږ بګیننګ لیول دی نو موږ وایو چې موږ داسې یو سیسټم روان کړو چې هغه ایزي وي تاسو ته نو په دې لحاظ باندې موږ ډاونلوډ چې کوم دی نو د پایتن به وکړو د هغې نه پس چې کوم دی بیا به ډاونلوډینګ تاسو کوئ د کمیونټي ورژن د پیچام آی ډي چونکې دا پایتن په هغې کې رن کوو نو دویم چې کوم زموږ ټاپک دی په دې کې هغه هم دا دی چې تاسو به انسټالوئ بیا دا څنګه نو دواړه لینکونه به درکړم تاسو به دواړه اول ډاونلوډ کړئ او چې څنګه زه دې ویډیو کې کوم دا قشان دی به تاسو بیا د دې انسټالیشن کوئ
نو لومړنی به موږ څه کوو پایتن انسټالو د هغې نه پس به بیا موږ آی ډي د پیچام انسټالو صحیح شوه د پایتن انسټالیشن دپاره به تاسو دلته را چیک لګوئ ایډ پایتن چې کله پایتن ډاونلوډ شي نو لومړنی به پایتن انسټالوئ دا یاد وساتئ ښه نو پایتن انسټالیشن دپاره هغه فایل باندې به کلیک وکړئ او دا ایډ python ډاټ exe باندې به کلیک وکړئ او کسټمایز انسټالیشن باندې سره مخکې لاړ شي په دې کې به نیکسټ ورکړئ که فرض کال یوزر ته پریویلیجز د ایډمن ورکوي خو ډېره ښه ده صحیح ده که ریکوایرډ د ایډمن پریویلیجز خو دا چیک ګنیم چیک مه لګوئ چې هر یوزر دا پایتن کولاولی شي دغه شان انسټال پایتن چې کوم د دې یوزر لکه فرض که د یو نه زیات یوزر دی تاسو سره یو انسټیټیوټ چلاوئ یا فرض که یو کالج دی یا فرض که یو سکول دی چې کوم د دې تاسو لګیا یې تاسو سره مختلفې سیسټمې دي نو که تاسو پکې 2 یا 3 یوزر جوړ کړي نو دا چیک ورته ولګوئ د هغې نه پس انسټال باندې کلیک کړئ انسټالیشن پروسس په د پایتن شروع شي صحیح شوه د پایتن انسټالیشن نه پس چې کله پایتن کمپلیټ شي بیا به د پیچام انسټالیشن کوئ کلیر ده د پیچام انسټالیشن دپاره کوم چې تاسو د پیچام آی ډي ډاونلوډ کړی د په هغې باندې به ډبل کلیک وکړئ نو تاسو ته به دا سیټ اپ په سکرین باندې راشي په دې کې به تاسو نیکسټ بټن ورته کلیک وکړئ د هغې نه پس تاسو ته به لوکیشن وغواړي چې په کوم لوکیشن کې دا سیو کوئ لوکیشن به سلیکټ کړئ او د دې نه پس نیکسټ بټن باندې به کلیک وکړئ خو یاد وساتئ پیچام آی ډي چې ډاونلوډ کوئ کم از کم چې تاسو سی ډرایو کې یا کومه ډرایو کې چې ډاونلوډ انسټالوئ چې د هغې سپیس کم از کم 1.6 جی بي وي ټیک شوه د ریکوایرډ سپیس دی نیکسټ بټن باندې به کلیک کړئ نیکسټ نه پس پیچام چې کوم فایل اسوسییټ کوي د آی ډي مطلب کلم چې فایل تاسو بیا وروسته جوړوئ پایتن پروګرامینګ کې او بیا تاسو هغه کولاوئ نو دا چیک ورته ولګوئ دغه شانتې د دې ډیسکټاپ شارټکټ هم ولګوئ دا چیک او نیکسټ ورته کلیک کړئ صحیح شوه نیکسټ نه پس انسټال باندې به فاینلی کلیک کړئ نو انسټالیشن به شروع شي او فاینلی به دا انسټال شي د انسټالیشن نه پس دریم سټیپ د دې راځي د کنفیګریشن کلیر ده نو کنفیګریشن به موږ لږ شان کوو ځکه چې پایتن هم موږ فرست انسټال کړ د هغې نه پس پیچام آی ډي هم انسټال شوه اوس تھرډ باندې د کنفیګریشن دی نو کنفیګریشن آسان دی تاسو به پیچام کولو کې دې کې به تاسو راشئ نیو پروجیکټس باندې به کلیک کړئ څنګه دا کولو شي چونکې تاسو الریډي پایتن انسټال کړی دی نو پریویسلی ورژن الریډي موږ کنفیګر کړی دی صحیح شوه که تاسو نیو انوایرمنټ الې هم ټیک دی ډایرکټ بس د باندې کلیک وکړئ ورته اور کریټ باندې کلیک کړئ صحیح شوه بیا به نیکسټ ځو خو د هغې نه مخکې لږ ویریبل او اپریټرز موږ ډسکس کوو لکه ګوره هر هغه پروګرام چې کوم تاسو په پایتن کې بیا د هغې کوډینګ کوئ نو دې څه ویریبلز وي او اپریټرز وي صحیح شوه نو ویریبل هغه څیزونه دي چې د تا مطلب په میموري کې یو ځای سپیسیفای کوي او هغه ځای کې بیا موږ هغه ویلیو څه کو سټور کوو ټیک شو انشاءالله پریکټیکل چې کله پروګرام کو تاسو به ویریبل بیا وپېژنئ خو دلته صرف ریویو کوو یو انټروډکشن کوو چې یاره څه ستاسو کنسپټ دلته بیا پروګرام ته جوړي نو ویریبل ته موږ څه کولی شو یو کین اساین ویلیو ټو ویریبل یوزینګ د اساینمنټ اپریټر د ایکول په ذریعه باندې موږ کولی شو لکه ویریبل ته ویلیو اساین کو پایتن کې مختلف ویریبل دي کنه لکه کې انټیجر ډیټا ټایپ ویریبل هم راځي فلوټینګ پوینټ هم راځي نمبر هم راځي سټرینګ هم راځي بولین هم راځي صحیح شو دا مختلف په دې کې موږ سره په پایتن کې دې سپورټ شته اور اپریټر ان پایتن چې کوم دي سیمبلز وی لکه څنګه چې موږ ایکسل کې استعمالو د ضرب ماینس تقسیم د پاره نو دا شان دې کې هم د استعمالېږي صحیح شو لکه ملټیپلیکیشن دی یا فرض کا پلس ماینس ماډل اپریټر دی کمپیریزن اپریټر په دې کې هم په دې طریقې سره استعمالېږي ډبل ایکول به ورکوي ناٹ ایکول دی greater than less than greater than or equal less than or equal logical operator and or not درې ونه سپورټ کوي دا شان په دې کې لکه انکریمنٹ ډیکریمنٹ او پلس ایکول ماینس ایکول صحیح شو یا پلس پلس ماینس ماینس دا څه قسم اپریټر هم ته پایتن چې کوم دی دا سپورټ کوي نو اول سمری موږ دا کو چې اپریټرز په پایتن کې لکه ډېر اپریټرز دي چې هغه د وجه نه پایتن هم پاپولر شو یو څو خبرې به زه د ویریبل کوم هغه دا دي چې کلم په پایتن پروګرام کې دنه ویریبل تاسو کلم مله نو چې کم از کم 31 کریکټر نه زیات نه وي صحیح شو او کوشش کوي دا سه یو ډیسکرپټیو ویریبل لکه فار ایگزامپل تاسو لکه اوس ایج کیلکولیټ کوي نو ایج لیکه ٹھیک شو بیا چونکه پایتن کیس سنسټیو لینګویج د نو سمال او کیپټل دواړه تاسو په دې کې دا غي بل مینینګ دواړه ویریبل هغه څه شي خو مینینګ به بدل ویریبل چې کوم کیورډز دي هغه تاسو مطلب کوم کیورډ د پایتن دی تاسو ویریبل کې هیڅ کله نشي غسته یاد وساتئ بل دین علاوه لکه دا ویریبل چې تاسو ټایپ کوئ نو کیمل کیس مین لکه فرض کزه ایو لیکما ٹھیک شو دلته لکه ایم یو لیکل او دلته کې می فرض ک بیو لیکل ٹھیک شو دوس کیمل کیس ویریبل شو صحیح شو کنه کیمل کیس ترار دا شان د سنیک کیس لکه فرض کا ا بی بیا سی بیا می ډی غټ کړه دا سنیک کیس ویریبل دا سم تاسو اغستې شي کلیر
دې علاوه چې کوم دی نو مطلب ملټي ورډ ویریبل هم هغه ستې شي د هغې لپاره چې څنګه تاسو په اسانۍ چې هغه ویریبل ریکال کوي چې مخه شانې بیا تاسو لیکئ. نو دا څه د ویریبل او د اپریټر حوالې سره خبرې شوې. په پایتن کې مختلف قسمه ډیټا ټایپ استعمالیږي د مختلف پرپز لپاره. په دې کې لکه نمبر ډیټا ټایپ هم استعمالیږي. صحیح شو. په نمبر کې تاسو سره انټیجر رال لکه هول نمبر دی. که پرس کا پوینټینګ د نمبر اخلي نو هغه کې بیا پلوټینګ پوینټ نمبرز دي لکه 0.1 0.3 داسې قسمه ویریبل چې تاسو ولې از پلوټ په بیا ډیکلیئر کوي. صحیح شو. هغه ویریبل به از پلوټ ډیټا ټایپ کې بیا راځي. د علاوه کمپلیکس نمبر هم هغه ستې شي لکه یو ریل نمبر تاسو میت کې به ویلي امیجنری پارت د یو نمبر وي. نو کوم چې د الجبریک والا نمبر دی کنه هغه y, x یا دغه څه قسمه نمبر هم پایتن سپورټ کوي. سیکوینس د ټایپس هم په پایتن کې شته لکه سټرینګ ویریبل تاسو اغستې شي. لیست ویریبل په دې کې اغستې شي. لیست د پاره لیست آیټم د پاره استعمالیږي. ټپل ویریبل تاسو اغستې شي. دام د ټایپ دی اور دام چې کوم دی یو اډر لیست د پاره دي چې هغه به چینجیبل نه وي. دین علاوه چې کوم دی کلیکشن ټایپ ویریبل تاسو اغستې شي. صحیح شو. لکه یو انډیکسینګ تاسو کوئ په یو پروګرامینګ کې نو هغې دپاره ځان له ویریبل دی بولین دی په دې کې ټرو فالز والا ویریبل تاسو اغستې شي. نو پایتن مختلف ویریبل سپورټ کوي. انشاءالله چې کله پروګرام موږ شروع کوو هغې کې به موږ دا پوره ډسکس کوو. خو یاد وساتئ په دې کې د INT سره انټیجر ډیکلیئر کیږي از ا ویریبل. فلوټ دې طریقې سره لیکلېږي داسې به ډیکلیئر کوو په دې سره. سټرینګ به موږ STR سره ریپرزینټ کوو ځکه دا کیورډ دی نو په دې باندې به ته ویریبل وساتئ. نو دا د نن ورځې ټاپک. انشاءالله نیکسټ لیسن کې موږ پریکټیکل پروګرام شروع کوو.